د چا فریاد نه یم د چا د ژوند کیسه هم نه یم نو بیا زه څه یم چې د مینې ترانه هم نه یم زما دا ډوبه خاموشي په چغو وایي چې زه له تا راضي نه وم اشنا له تا خفه هم نه یم دا کم پړاو د محبت دی حق حیران ولاړ یم تا سره خوښ نه یم له تا بغیر پوره هم نه یم ستا مصنوعي ښایست منم د اروپا خاورې خو د فطرت د ښکلاګانو پښتونخوا وطن دی اسیا خو پرېږده په نړۍ کښې ثاني نه وینم دا د ننګونو تاریخونو ډک بلها وطن دی اسیا خو پرېږده په نړۍ کښې ثاني نه وینم دا د ننګونو تاریخونو ډک بلها وطن دی کډې په سر دا غریبان به چې اوس چرته ګرځي کډې په سر دا غریبان به چې اوس چرته ګرځي ځای د خیمو ترېنه په کلي کې چې خان خرڅ کړ د مور علاج پاره چې زوی مې ټوپک نه راکو د مور علاج پاره چې زوی مې ټوپک نه راکو له بېوسي نه مې له لور څخه پیزوان خرڅ کړ رانه خپل جیب کې آینه ورکه ده رانه خپل جیب کې آینه ورکه ده په آینې کې مې څهره ورکه ده رانه خپل جیب کې آینه ورکه ده په آینې کې مې څهره ورکه ده او تاسو مې خدای او عقیده ژاړئ له ما نه سکوټه پیزه ورکه ده ښه سړیتوب ته سر ټیټي مه وایه ښه سړیتوب ته سر ټیټي مه وایه که له دنیا سره دې وخت تېرېږي په ځان کې دومره سړیتوب پیدا که چې له هر چا سره دې وخت تېرېږي یو بل ته به ګورو په ولاړه تېروو دا ځل اختر چېرته په شاړه تېروو یاران در سر راوله رباب در سر راوړه غمخور صاحب یاران در سر راوله رباب در سر راوړه یا نن مازدیګری د سیند په غاړه تېروو یاران در سر راوله رباب در سر راوړه یا نن مازدیګری د سیند په غاړه تېروو ته خو د دې خلکو انصاف ته ګوره ته خو د دې خلکو انصاف ته ګوره لال رانه اخلي د ډبره په بیه او موږ په تاوان په زندان مه ویروه موږ راوتي یو د سر په بیه زرمان زهیر عجیبه وخت راغی ضمیر خرڅېږي د ټپر په بیه امید صاحب شعرونه دي چې له یوه سړي نه په مودو ورک شم له یوه سړي نه په مودو ورک شم لکه مارغه په الوتو ورک شم او شعر ده چې تر څو چې تا ځان ته راغوښتی نه یم تر څو چې تا ځان ته راغوښتی نه یم زه به له تا نه تر هغو ورک شم له ټولو ګران زنده‌باد زما جانان زنده‌باد چې لا تر اوسه ژوندی چې لا تر اوسه ژوندی هغه ارمان زنده‌باد او پښتانه ټول مې خوښ دي پښتانه ټول مې خوښ دي خو منظور جان زنده‌باد او جنابه نه هېروو جنابه نه هېروو خو باچا خان زنده‌باد او اقبال هم ښه شاعر و اقبال هم ښه شاعر و خو خوشحال خان زنده‌باد دا حسن په کعبه کې د حاجي شومه جانانه دیدن پسې د ړوند شوم حافظي شومه جانانه د مینې په دربار کې د ټول عمر غلام شوم د سپینې خولې گفتار ته د فوجي شومه جانانه او همدرد مسعود دومره په نادانه مینه مست یم همدرد مسعود دومره په نادانه مینه مست یم په غم په اندېښنو کې د خانجي شومه جانانه په غم په اندېښنو کې د خانجي شومه جانانه امن چرته ورک دی امن چرته دی جنگ خو رسېدلی زیاتي سرته دی خود به که کری راوړي دا یې دوه ځایه دا یې ورغاړې وتی چې لوی غر ته دی بیا یې دی په نښه زما ګل وطن بیا چوک تیار شوی نوي شر ته دی د تور خمر به بیا ټک راکوي د دنیا ګوټ کې که هر څو ترې مشرق مغرب شمال ته کډې یوسو په خپل کور کې چې مونږ ته مور و پلار انصاف را نه کړو په خپل کور کې چې مونږ ته مور و پلار انصاف را نه کړو راځئ چې ترېنه ورونو کلیوال ته کډې یوسو احساس احتساب میلادي خلکو سره شته دی احساس احتساب میلادي خلکو سره شته دی چې کله له دنیا نه ذوالجلال ته کډې یوسو خود به په ما اشنا سر د لیونتوب کېږي خود به په ما اشنا سر د لیونتوب کېږي ستا د هجران په توده ځمکه چرته خوب کېږي او بیا مې ارمان د یو په مخې په لور پښې راکاږي
بیا مې ارمان دی او پې مخې په لور پښې راکاږي لکه چې بیا په ما پیره د زلمیتوب کېږي خوري مې زیبا سترګو ته نشم کتی زه د اشنا سترګو ته نشم کتی او چې په خندا شي یا سترګې هم مړاوې کړي بیا خو یې لا سترګو ته نشم کتی زه د اشنا سترګو ته نشم کتی همال عمر مې تیر ژیړه مې سپینه سوله زه لا بیا سترګو ته نشم کتی زه د اشنا سترګو ته نشم کتی احمد را باندې کم اوري خو دې باندې ډاډه یم غزل مې اوس ایله د بوډۍ ټال ته نږدې کېږي او رحیمه رحم وکړې ډېر بدرنګ خوبونه یې نه رحیمه رحم وکړې ډېر بدرنګ خوبونه یې نه بیا کښلې پښتونخوا مې څه وبال ته نږدې کېږي او د ورور په وینو ورور بریتونه سره کړي او خندېږي د ورور په وینو ورور بریتونه سره کړي او خندېږي یارېږم زمانه جوړې د جال ته نږدې کېږي او یارېږم زمانه جوړې د جال ته نږدې کېږي